راتي راتي قول بيزا مني كان مخي دي دلي وضع الزهن كان بو يو موتو تشاباكا كان اغا موتو نا دي خواتا بس سر مخو يجيو بخامي دارتي بس داغا كان نبي اغا غينا بس يورور دا سبيرو دي كور كرايسا بيا بوري بلانا كرايا ودوارا كخلق عربونا كازدادي بي بعد ما داجي ترك چوي بس داغا سي وقتی رده و په خزان د دې نن څلور ویشتمه پنځه ویشتمه ورځ دې ګومز هم دغه څه پروت ده بیا مې وویل بستر د ټکرې څومره وخت شو ټکرې یاره کافي پنځه میاشتې کېږي پنځه شپږ میاشتې به کېږي دې ته به ځینې ناروغ کړو خو په عکس مې هم دلته یو ټاک ټاک اوبه اخیستې یعنی ټکرې پنځه میاشتې مخکې وکړه فریاد ورور وکړه وکړه یو میاش مخ کې بیخ له خبرو ول بیت او یار میاش برابر دې خبرو نه په دې کې رنگ خرابې ده رور رنگ خرابې ده ضعیفه کې ده په دې سلور میاش کې کنه او وزن هم تمام والے پیدا کړ ډاکټر مونږ ویل تا سوال ته نه پوهې دې ول سر مخ کې یی باندې وې دا په خیر درد علامه باندې نه پوهې دې باندې وای سي پراګې دې شروع کړ نه پوهې دې باندې لکه دا چې پوهې وای کله چې روم څه تاسو بیا نه پوهې دې باندې لاس به څه ټپو بیا تور دې پاس خسو وای چې کله د په ګړو وړو سرخو نه بیخي نه پوهېدې را ډاکټران خره وو ده به یلې بالغ در ته به یلې کمیز دې راکړه پوخته به بالغ تا ته به یلې دا خوله دې راکړه نن د په بعضې خلک ویل ولا دا ریشخند وهي دا سترګې وایې دسې تلې په دې شي په همدسې نو موږ نه پوهېدو پیسې به هم ورکړې اخر تر دې څو چې یو بایسیکل کور کې ولاړ هغه هم خرڅ نو نور چې هغه نشته نو بیا مجبور وسم خپله به واچوم دا دویمه میاشت خپله ګرځي اوس ته کوم تداوی لاندې دی که نه دی ولې نه هغه تداوی شفاخانې ته دی کومې شفاخانې د کیو شفاخانې کابل کیو هغه در لامان کې څه او د کور کرایې بس له څنګه ده نه دا ډېر وخت شاو دا کور په څو کې رانیولې پنځه ورځې افغانۍ او څونه وخت تاسو باقي یاست تقریبا خدای مې دراړه باندې نږدې ده د کال برابرېږي او د برګ بیل ډېر خراب برګ بیل اوس پکې شتون لري مخکې به همدې ګټلې همدې او موټر چې ټکر کې خپلې وو که پردی وو د هغې تاوان شه خو نو نه نه تاوان خو نه شته خو نور داسې ځواني ونه کړم چې دلته دوا اخیستی زه هم دا پردی چلوم لکه څوک په ذمهواري موټر نه چلوي ده سره هم پردی وو ما سره د ده کور کرایه والا وو دا برق بیل وو د ما د کور مصرف نه باندې سې وکړم خدای راکته کړه زه اندېښنو دغه څه کړم Я нашел жарко бурю. Я умер. Рак ты, рак ты, бурю, пизда не дей. Как махи дей, дали. Куда зихи не кай. Дай его сарга на рады. Я хабар тролли доктор мутвари, где дей тага лала пахати рады. Дей та хушали вахи. Но бас Аллах пока мин дейханчки не вали. Имя куда мне камяпки. او ټول هم د دوی دي دا شده دي او دا شده دي دا لکه غیر د شدو جوسو نه بل څه خوړی نه شي دا جوس او هغه به ورورک هغې ته ورکوي او دا ستاسو د فامیل خدای فوان خور کې پاتې یو دا لس هغه وکړه نه زه دا موټر کې پاتې کېده